د تیارو لارو مشال دے تورو شپو لسپین سحر دے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے د تیارو لارو مشال دے تورو شپو لسپین سحر دے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے چی قرآن معجزہ دا دی دنیا لراوڑی چی قرآن معجزہ دا دی دنیا کولے دن کولے آئین چی تر قیامت آتا زتر دے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے د تیارو لارو مشال دے لسپین سحر دے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے دا ایران تر حرما بس یو دوا قدم لار دا دا ایران تر حرما بس یو دوا قدم لار پل منزل ترسیدل چی پرکڑے چا سفر دے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے د تیارو لارو مشال دے لسپین سحر دے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے مینا مینا امن امن دا خلاقنا منادا مینا مینا امن امن دا خلاقنا منادا رحمتا للعالمین مو پاسرت روخانا مردے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے د تیارو لارو مشال دے لسپین سحر دے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے پسیرا کی ودان کلل گلشنو ناشن باغونا د ایمان پرنا گانو سماو غر دے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے د تیارو لارو مشال دے تورو شپو لسپین سحر دے محمد میری نما دے محمد زمن رہبر دے چشلا ولی زنزیر دے دار یو غلام دا غاڑی درست پیغام دا ازادی دے چی مین پر ہر بشر دے محمد میری نما دے
मोहम्मद जमंग रहबर दे द त्यारो लारो मशाल दे तू रुश बोलस पिन सहर दे मोहम्मद मेरे नुमा दे मोहम्मद जमंग रहबर दे दाखोलीना शरीफ पखों गवाज देने से बुल्ला जानान रिकॉर्डिंग करे दे खाकसार इस्लामी स्टूडियो शंकरीला दरपा राबिती नंबर याद साथ 0345 70 40 520 वस्सलाम मोहम्मद जमंग रहबर